خولی لږ دي او مین ور باندې ډېر دي هر سړي له جدا ښکلی پکار دی مننه خولی لږ دي او مین ور باندې ډېر دي هر سړي له جدا ښکلی پکار دی چې خبرې کوي غوږ ورته څوک نږدي چې خبرې کوي غوږ ورته څوک نږدي دغه خوار غریب خو بیا غلی پکار دی چې د یار د خولې جوټه وي ابوذره چې د یار عمر ته راشي ډالۍ وي چې د یار د خولې جوټه وي ابوذره دغه جام خو په یو ساس کلی پکار دی ډېر زیاته د زړه ته به مېلمه غوندې راغلي وو یو وخت کې د زړه ته به مېلمه غوندې راغلي وو یو وخت کې یادونه د زورورو ما منلي وو یو وخت کې لالا چې د اوس یاره لږ کمزورې غوندې ښکاري لالا د سبلا ښکلي ساتلي وو یو وخت کې ډېره مننه لالا چې د اوس یاره لږ کمزورې غوندې ښکاري لالا د سبلا ښکلي ساتلي وو یو وخت کې دا اوس خو زه نشو بلا خراب کړی یم جانانه دا اوس خو زه نشو بلا خراب کړی یم جانانه زمانه به چاپېره بلا ښکلي وو یو وخت کې ډېره مننه دا اوس خو زه نشو بلا خراب کړی یم جانانه زمانه به چاپېره بلا ښکلي وو یو وخت کې که ژوند چرې د دې خلکو په لاس وی ابوذره که ژوند چرې د دې خلکو په لاس وی ابوذره قسم دی چې د خلکو به خوړلي وو یو وخت کې ډېره مننه صبریږي نه په یو حال کې انسان د محبته صبریږي نه په یو حال کې انسان د محبته که هر څومره نفرت وکړي شیطان د محبته که ستا غونده کې ښکلی چېرته خدای په ما مین که اعظمه که ستا غونده کې ښکلی چېرته خدای په ما مین که زه زره به ورته وایم چې قربان د محبته مننه که ستا غونده کې ښکلی چېرته خدای په ما مین که زه زره به ورته وایم چې قربان د محبته هر حال به ورته زه د محبت کیسې کومه هر حال به ورته زه د محبت کیسې کومه که هر څومره خلاف مې وي یاران د محبته ای بل ځان له یار کې صرف دې دې ما ته پرېږدي اے بل ځان له یار کې صرف دې دې ما ته پرېږدي زه نه منې کوم رقیبان د محبته تیره مننه اے بل ځان له یار کې صرف دې دې ما ته پرېږدي زه نه منې کوم رقیبان د محبت ته او ته څه وایې شاعر د نفرتونو نه را جوړ وي مشاله ته څه وایې شاعر د نفرتونو نه را جوړ وي قسم دی چې جوړېږي شاعران د محبته ډېره مننه ته څه وایې شاعر د نفرتونو نه را جوړ وي قسم دی چې جوړېږي شاعران د محبته او ابوذره که ملګري دي یو څو چېرته پیدا شو ابوذره که ملګري دي یو څو چېرته پیدا شو باسو به په منځ کې را خفګان د محبته مننه یو غزل وام بل چې لیدلې ما یو ورځ وې ته په لاره زما یاره لیدلې ما یو ورځ وې ته په لاره زما یاره دا زړه مې درپسې شو ناقراره زما یاره مننه لیدلې ما یو ورځ وې ته په لاره زما یاره دا زړه مې درپسې شو ناقراره زما یاره دې خلکو به ډېر څه ویل خو ما خو به څه نه وي دې خلکو به ډېر څه ویل خو ما خو به څه نه وي زه خو به درتلمه ستا دپاره زما یاره مننه دې خلکو به ډېر څه ویل خو ما خو به څه نه وي زه خو به درتلمه ستا دپاره زما یاره نو مونږ خورې تمامه ورځ دیدن پسې ړانده شو نو مونږ خورې تمامه ورځ دیدن پسې ړانده شو مزې وکړي په تا باندې هنداره زما یاره مننه چې سکول ته مې جانان ځي هره ورځ دیدن کومه چې سکول ته مې جانان ځي هره ورځ دیدن کومه خو ته راله چوټي وکړې اتواره زما یاره مننه چې سکول ته مې جانان ځي هره ورځ دیدن کومه خو ته راله چوټي وکړې اتواره زما یاره ماښام کې ابوذره بیا دیدن له منډې وامه ماښام کې ابوذره بیا دیدن له منډې وامه چې ستړی ستړی راشم د کاره زما یاره هغه هم درته وامه یو څو شعره نور وایم چې زورور دلته راپاسي د کمزوره سا وباسي زورور دلته راپاسي د کمزوره سا وباسي د خلکو کې احساس نشته د روره سا وباسي چې مرګ دې مقرر نه وي نو نمرې دا مې واوره که خلک درنه هر څومره په زوره سا وباسي چې مرګ دې مقرر نه وي نو نمرې دا مې واوره که خلک درنه هر څومره په زوره سا وباسي که خپله محبت کوي نو هېڅ ګناه نشته په مینه باندې دا خلک د خوره سا وباسي مننه که خپله محبت کوي نو هېڅ ګناه نشته په مینه باندې دا خلک د خوره سا وباسي نو دلته کې قانون هم د سپینو لاس کې پروت دی دا سپین سپین چې راپاسي نو د توره سا وباسي مننه ډېره مننه
نو دلته کې قانون هم د سپینو لاس کې پروت دی دا سپین سپین چې راپاسي نو د توره سا وباسي ابو ذر چې په سجده کې یم خوشحاله یم یاره نو خدای خورې زمانه په نسپوره سا وباسي بس دا فرمایش پوره کوم بیا مسلوم تکشیر ووایي چې د دله سړي په سر سلې په کار دی د دله سړي په سر سلې په کار دی او د نر سړي ټول ژوند ښکلی په کار دی تل چې مینه پکې وي او نفرت نه وي تل چې مینه پکې وي او نفرت نه وي موږ له داسې یو جدا کلی په کار دی ما ته وایي چې ته ورشه خپلې نه ځي ما ته وایي چې ته ورشه خپلې نه ځي جهاد له مولا تلې په کار دی ورنه ما ته وایي چې ته ورشه خپلې نه ځي جهاد له مولا تلې په کار دی ښکلي لږ دي او مین ورباندې ډېر دي هر سړي له یو جدا ښکلی په کار دی وننه ښکلي لږ دي او مین ورباندې ډېر دي هر سړي له یو جدا ښکلی په کار دی چې خبرې کوي غوږ ورته څوک نږدي چې خبرې کوي غوږ ورته څوک نږدي دغه خوار غریب خو بیا غلی په کار دی چې د یار د خولې جوټه وي ابوذره چې د یار عمر ته راشي ډاله وي چې د یار د خولې جوټه وي ابوذره دغه جام خو په یو ساس کلی په کار دی ډېر زیاته